مامدزی قومی یعنی یقیناً چی دم مامدزی قوم جی در مسائل دی پدی دسترک کی یعنی تاسو گوره جی مامدزی قوم دی تک شوار دسترک چارتا دا خو کتاسو گوره جی یعنی مظلوم قوم دا دی جی مظلوم قوم دا دی ہر یو سڑی پہ بدماشی کی ہر یو سڑی پہ ڈنڈا ماری کی الان کی دشتا خواندہ نیجی ٹول شریف خلق دی جی نو دا دی چی یو مظلوم قوم دی او دا کم یعنی زبوگا ما چې د قبضه مافیا خبره کیږي یعنی دا غي غټ ښکار د محمد زیری د قبضه مافیا چې یعنی به خپل علاقه خپل ملک او مطلب دا چې اغا یعنی حق تا نه بللی نو یعنی دا څونه ظلم تاسو یعنی خپل وینې د دې ډیسټریکټ چارټر دی ستون کې چې د سلوي 50 کالونه د دوی حق غصب کیږي نه غصب کیږي مقدمی وی جی دا سلوی خطو دا 500 کالو نا مقدمی را روانی پا خپل مال کی دا روٹے خواندان نگی یعنی پا خپل مال پا خپل جایداد کی دا بچو فیسونا نشور کولی او اگر بلا طبقہ چی چا غصب کری اغدان مظلومی سا بی او چی زا مظلومی ما حالاک مظلوم خدا ما مزیدی چی دا یعنی مال حال تا غصب کری دی تا غلا سنور که اگر قوار دا خپل بچو فیس نشور کولی دا روٹے پیسی نیوی او الٹوی چی را زا مظلومی ما نو دا دی چې محمد زی قوم د اتحاد یقینا چې دا به دوی د پاره یو ډېر ښه وي یو ډېر ښه قدم یې دی.